په محفل کې چې د یار خبرې کېږي نو زما هم د جنون کیسه زیاتېږي. نیمه شپه او د سپوږمۍ سره خبرې نیمه شپه او ستوري وار په وار غورځېږي. تا ویل په بارانه کې به درځمه نو باران خو هم نری نری ورېږي. تا ویل په بارانه کې به درځمه نو باران خو هم نری نری ورېږي. څه د کاڼي په شان کلک زړه مې ساتلو اوس چې نوم د بیلتانه اوري ژړېږي. څه د کاڼي په شان کلک زړه مې ساتلو اوس چې نوم د بیلتانه اوري ژړېږي. د ماښام واده دې څه شوه نیمه شپه ده د امید ډیوه مې تته شوه مړه کېږي. د مینو زړونه مه دردوئ خلکه په وړه خبره هم مرورېږي. د مینو زړونه مه دردوئ خلکه په وړه خبره هم مرورېږي. د حالاتو تپوس مه کوه قراره زندګي د بس روانه د تېرېږي. کینه هم وه او پرستش هم کېدو، اطاعت هم کېدو، سازش هم کېدو. دلته کې ظلم ښه په جار شروع او بیا د امن بخواهش هم کېدو. او بیا د امن بخواهش هم کېدو. یو لوی تبلیغ د سادګۍ روانو او د رنګونو نمایش هم کېدو. بارې د خان د فریبونو وړلو خو زه د خر پکې ورزش هم کېدو. بارې د خان د فریبونو وړلو خو زه د خر پکې ورزش هم کېدو. او څه یې زما غزل ته کفر ویل او څه یې بیا فرمایش هم کېدو. ډېرو خوارانو به سزا وخوړه، ډېرو شتمنو ته بخشش هم کېدو. هر ادا به غنم رنګ کوله د ناز سره به نوازش هم کېدو. هغه مې ډېر یادولو یعنې د پرهرونو پرورش هم کېدو. هم کېدو. ښه ده یو کس مې د زړګي نه تللو زه د یو کس خو ګنجایش هم کېدو. ملا تر دې حده ستایلې هورې چې د قامت پیمایش هم کېدو. ملا تر دې حده ستایلې هورې چې د قامت پیمایش هم کېدو. او زما وطن به په جار کنځلو د بخښنې سره په جار کنځلو او بیا به دلته رهایش هم کېدو. ما ته هم په آینه کې کتل او سم د زلفو آرایش هم کېدو. او چرته چې بوټي د نفرت ټوکېدل د ښایستونو پیدایش هم کېدو. او مارس کولو او هغه فرمایل حکم کېدلو گزارش هم کېدو. گزارش هم کېدو. او پښتون خو جنګ هم مزدوري ګڼله یعنې د درد سره دانش هم کېدو. او تاثیره تا سره به مینه کېده او تاثیره ستا به ستایش هم کېدو. مننه سړی و چې ماته لرې کې نو عام سړی و. هسې وي چې په کاسوی ګوټم مړ هغه خو د یو جام سړی و. هسې ویل چې په کاسوی ګوټم مړ هغه خو د یو جام سړی و. او ته به د دې دور تنکې ګلاب یې خو ګلابونه مې بې شمېر لیدلي او سترګې د نورو خلکو هم ښایسته وي زه مړه ستا په شان مې ډېر لیدلي. ته به د دې دور تنکې ګلاب یې خو ګلابونه مې بې شمېر لیدلي سترګې د نورو خلکو هم ښایسته وي زه مړه ستا په شان مې ډېر لیدلي.